By the name of Allah, who is the most merciful and the most compassionate. I am Ustad Afzal Khan Ahmadzai, and I am going to teach you the Grade 12 Unit 1 Lesson 1 English book. ګرانو زده کوونکو یو ځل بیا پخیر راغلاست. زه استاد افضل احمدزی ستاسو نوی استاد د 12م صنف د انګلیسي د مضمون. نو راځو موږ تاسو اول باید یو عمومي بحث ورباندې وکړو چې موږ تاسو دغه 12م کتاب معرفت وکړو دا څه پکې لولو. In Grade 12 English book, this is a very beneficial book, especially for students. In this book we have 12 units and 150 pages. په دې کتاب کې موږ تاسو 12 څپرکي لرو او 150 صفحې لرو چې ان شاء الله موږ تاسو به دا لولو. And this is one of the most important book for students. دا یو له بهترینو کتابونو څخه ده د هغو شاګردانو لپاره څوک چې انګلیسي زده کړه کوي. So let's get started. راځئ شروع وکړو. Unit 1 Water. First of all, our first unit, this is all about water. زموږ تاسو لومړی څپرکی دا د اوبو په اړه ده چې اوبه څنګه لاسته راوړل کېږي، څه ګټې لري. دا موضوعات به انشاءالله موږ تاسو ولولو. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. At the end of this unit, students will be able to talk about benefits of drinking water and also know the meaning of new words and use them in sentences. Next, recall grammatical points from previous grades. Next, improve their reading skill by reading a topic about water. Learn grammatical structures such as helping and main verbs. د دې څپرکي په آخر کې به موږ تاسو انشاءالله ډېر څه زده کړي وي. د مثال په تور تاسو به د اوبو د ګټو په اړه زیات څه زده کړئ. بل تاسو به سم نوي کلمات او نوي لغتونه به زده کړئ په انګلیسي کې او د هغوی استفادې په جملو کې. بل په دې څپرکي کې موږ تاسو به بعضې ګرامر درسونه کوم چې موږ تاسو په تیرو ټولګیو کې لوستي وو هغه باندې به انشاءالله یو بیا ځلې تکرار وکړو او همدارنګه موږ تاسو به بعضې نوي ګرامري موضوعات ولولو په دې څپرکي کې چې هغه عبارت د helping and main verb څخه دي. دا هغه موضوعات دي چې موږ تاسو به انشاءالله په دې څپرکي کې لولو. نو انشاءالله فکر کوم ځینې شاګردان شاید په ذهن کې یو سوال ولري چې دغه helping verb او main verb څه دي. دا موضوعات به وروسته انشاءالله د دې څپرکي په آخر کې مکمل ولوستل سي او تاسو د ټولو پوښتنو به ځواب ورکړل سي. نو let's get started. مخکې ځو. In today's lesson, we will study first, I will introduce Grade 12 English book. Next, I will introduce Unit 1 and also I will start Unit 1 Lesson 1 Water. په دې درس کې په دې څپرکي کې لومړی درس ده دا د اوبو په اړه ده. نو انشاءالله چې خسته به نه یې راځئ چې درس شروع کړو. Let's get started. First, answer for the question number 1. Here we have 4 questions. You have to answer these questions. دلته موږ تاسو اوس 4 سوالونه لرو چې هغه باید تاسو یې ځواب کړئ. The first question, that is, what percentage of our body weight is water? څومره فیصدي زموږ د بدن کې له اوبو څخه ده. Now, for example, I say the average percentage of body weight, that is, water, will remain above 50 or 60% for most or all of your life. عموما زموږ په بدن کې د 50% څخه تر 80% پورې دا اوبه دي د اوبو جوړښت ده. Next question, part B. Do people think that water is only needed when they feel thirsty? وای آیا خلک دا فکر کوي چې اوبه یوازې هغه وخت کې موږ اوبو ته اړتیا لرو کله چې موږ د تندې سره مخامخ سو
آیا داسې خلک فکر کوي که نه کوي؟ تاسې به خپل نظر وایه. For example, I say, a study carried out in 2017 suggests that one should drink water only when feeling thirsty. وای په 2018 کال کې یو مطالعه داسې راغلی ده چې خلک په هغه وخت کې اوبه څښي کله چې دوی د تندې سره مخامخ شي. Yeah, let's get to the next question. What will happen if there is lack of water? وای څه به موږ به د څه سره مخامخ شو که چېرته اوبه کمې شي؟ که چېرته اوبه کمې سي نو موږ د څه مشکلاتو سره مخامخ کیږو. For example, I say, losing that access to drinking water can be detrimental to human health and lives, as well as we all need water to survive. نو که چېرته اوبه کمې سي، زه داسې فکر کوم، زما ځواب دا ده که چېرته اوبه کمې سي نو دا د خلکو د صحت سره یو څه شاید د سره څه زیانونو سره مخ کېږي د انسانانو صحت، او همدارنګه اوبه چې دي یو مهم عنصر ده په ژوند کې، یعنی بدون د اوبو څخه ژوند امکان نه لري چې موږ تاسو ژوند وکړو. Next question. What will happen if there is shortage of water in our body? وای که چېرته زموږ بدن د اوبو د کمښت سره مخامخ سي څه به منځته راسي؟ یعنی د څه مشکلات سره موږ مخامخ کیږو؟ لکه څنګه چې ما مخکې تاسو ته وویلې چې د انسان بدن کې 50% څخه الا تر 80% د اوبو جوړښت ده. نو که چېرته دغه فیصدي کمه سي څه مشکلات سره موږ مخامخ کیږو؟ For example, I say, when your body lacks water, blood flow slows down, which means less oxygen in your brain. که چېرته زموږ بدن د اوبو د کمښت سره مخامخ سي نو دلته د وینې جریان سلو کېږي، یعنی ورو کېږي، یعنی په کومه سي چې دا باید جریان ولري هغسې نشي کېدلی، او د انسان د مغزو سره د دې د اکسیجن د کمښت سبب کېږي. نو دغه مشکلات چې د کله چې د انسان په بدن کې د اوبو کمښت وي نو داسې مشکلات سره موږ مخامخ کېږو. So let's move. مخکې ځو. If you have any question, you can ask me. که چېرته کوم سوال لرئ پوښتنه کولی شئ. سوال نشته؟ ډېر زیات مننه، آفرین. Yes. Unit 1, Lesson 1, Water. لومړی څپرکی، لومړی درس د اوبو په اړه ده، چې یعنې اوبه څنګه منځته راځي، څه ګټې لري او څه زیانونه او تاوانونه لري. First, we have discussion. Discuss the following question with your classmates. دلته موږ بعضې سوالونه لرو، وایي دا سوالونه د خپل ټولګیوالو سره ځواب کړئ. یعنی یو شاګرد به سوال کوي او دوهم شاګرد د هغه ملګری باید ورته ځواب ورکړي. خپل فکر څخه استفاده وکړئ د خپل فکر څخه او ځواب ورته ورکړئ. For example, I say, what percentage of our body weight is water? دا هغه سوال ده کوم چې ما مخکې تاسو ته ځواب کړ. وایي زموږ بدن کې څومره فیصده اوبه دي؟ Now, if you remember, I told you that in our body weight we have 50 to 60% water. نو ما مخکې تاسو ته دا مشخص کړی په ډاګه کړی مې و چې زموږ بدن کې له 50% څخه تر 80% پورې اوبه دي، یعنی د اوبو څخه جوړ شوی ده. دا لاندې سوالونه به تاسو یو بل سره کوئ او خپل نظریات ورکوئ. Next question. Do people think that water is only needed when they feel thirsty? وای آیا خلک دا فکر کوي چې اوبو ته دوی هغه وخت کې اړتیا لري کله چې دوی د تندې سره مخامخ سي؟ Next question. What will happen if there is lack of water? وای که چېرته موږ د اوبو د کمښت سره مخامخ شو نو څه به منځته راشي؟ څه مشکلات سره موږ مخامخ کیږو؟ The last question. What will happen if there is shortage of water in our body? وای که چېرته زموږ بدن د اوبو د کمښت سره مخامخ سي څه مشکلاتو سره موږ مخامخ کیږو؟ دا هغه سوالونه چې مخکې ما ځواب کړي نو اوس به تاسې خپل منځ کې ځواب کړئ. مننه. Let's move on. راځئ چې ادامه ورکړو. Our today's lesson is all about the natural water cycle.
you may have a question that what is natural water cycle. زموږ تاسو لومړی درس دا د اوبو د راسره وړلو د مرحلې په اړه ده چې څنګه دغه اوبه لاسته راوړل کیږي. مخکې له دې چې موږ تاسو دغه نوی درس ووایو، بعضې لغتونه دي، نوي کلمات دي په انګلیسي کې چې هغه باید زه تاسو ته معنا کړم او تاسې به کتابچې او قلمونه راواخلئ او معنا به یې تیسیز ولیکئ. سمه ده انشاءالله؟ آفرین. کتابچې مو راواخلئ. آفرین. احمد الله خانه سور قلم مه استفاده کو، یا ابي قلم یا تور قلم. آفرین، اوسئ سو. Now listen. The first word, condensation. Condensation is a noun. دا یو نوم ده. د دې معنی دا ده د تکاثفو یو ځای شوي. The next word is lots of infiltration. This is also a noun. او د دې لغت معنا څه ده؟ دا معنا دا ده د ډیر نفوذ. دلته شاید تاسو ذهن کې یو سوال وي چې دغه نفوذ دلته څه ته وایي؟ خلکو ته وایي؟ څه ته وایي؟ نه، دلته هدف د خلکو څخه نه ده، دلته هدف د اوبو د مقدار څخه ده. And next word is high groundwater flow. د ځمکې د لاندې د اوبو جریان. ګوري بعضې اوبه د ځمکې په سر وي، روانې وي لکه د بحرونو غوندې او د سیندونو غوندې، خو بعضې اوبه د ځمکې لاندې وي. د هغه اوبه چې د ځمکې لاندې وي د هغې جریان ته high groundwater flow وایي. Next, bedrock. This is also a noun and it means base. bedrock دا هم یو نوم ده په انګلیسي کې او د دې معنا څه ده؟ اساس، بنیاد. The next one is soil. Soil is also a noun او soil همدارنګه soil هم نوم ده، معنی خاوره. run off هم یو نوم ده او د دې معنا څه ده؟ کاریز ده. constantly flowing stream and this is also a noun. دا همدارنګه دا هم چنان یو همدارنګه دا یو اسم ده، یو نوم ده او د دې معنا دا ده دوامداره بهیدلی نهر. ګورې عموما د نهر چې وي دا روان وي، نو دغه روان نهر ته په انګلیسي کې constantly flowing stream ویل کیږي. کوم سوال خو نشته انشاءالله؟ آفرین. Next, evaporation. Evaporation is also a noun. This is the process when water evaporates to the clouds. د دې معنا تبخیر ده او راځو next بل لغت ته evapotranspiration. Evapotranspiration, this is also a noun. دا همدارنګه یو نوم ده او د دې معنا څه ده؟ د تبخیر مرحله. انشاءالله سوال نه لري؟ آفرین. مخکې ځو. Let's move on. Now, look at the picture below and discuss these questions about water with your partner. وای لاندې سوالونو ته وګورئ او دغه سوالونه د خپل ملګري سره سوال او جواب کوي، خپل معلومات پکې استفاده کوي، ځواب یې کوي. Describe the water cycle. Look at the picture. This is the natural water cycle. First, water evaporates from the ground to the clouds. Then, from the clouds, the water drops, falls down on the ground. So this is the answer of the second question. دا یو ځواب یو. And these questions, you have to discuss these questions with your partners. Let's move on. And the last section here we have homework. دا زموږ ستاسو کورنۍ دنده ده. Today we studied all about water. موږ تاسو د اوبو په اړه بحث وکړو او څه نوي معلومات مو انشاءالله زده کړي به وي. So this was our today's lesson. We talked about the benefits of water and we talked about that how to access to water. موږ تاسو د اوبو په اړه بحث وکړو او دا مو زده کړه چې اوبه څنګه لاسته راوړل کیږي او څه ګټې لري. Now let's move on. اوس راځو ستاسو کورنۍ دندې ته. Listen, this is your homework. دا ستاسو کورنۍ دنده ده. We have 3 questions. 3 سوالونه لرو. تاسو به دا ځواب کوئ. سوال به په خپلو کتابچو کې لیکئ او دې ته به انشاءالله سم جواب به لیکئ. سبا ته به انشاءالله زه دا وګورم او په دې هیله چې په درس باندې پوه شوي یاست. So wish you all the best. Have a nice time and د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.